دا د موټر کلید چیشته؟ دا د موټر کلید. دا واجی صدا د موټر کلید دغه چیشته دا ټاپه؟ دا باز دی. دا ټوټه ده، ټوټه ټاپه ده واخه. ښه. و درځه. موټر زده که درځه. دا واجی صدا. عمر ساری. اول دروازه خلاصه که؟ اول دروازه خلاصه کم؟ یا په کلی خلاصه کړه غس نه خلاصي شه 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 موږ په خوش اخلاقی سره زړه دار دراولې نو دا وای څه زور وخه شه و دا چیر ورا چول کی واټر پمپ خراب شوی دی یا دا ما کور ته وړي غدل ته پاته سعودي یو خو ته پارشینو لاس ما و کلی ورواز کلی دې څکړه کلی په جیب کې ده جیب چلانه کا موټر یا موټر موټر چلانه ته خو موټر موټر ورواز مې چوي دا دې موټر سایکل کلی را خسته ده دا نه ده وای بخښه دې بخښه دې بالا چالانجیر خپل سپو وکم ته موټر زکه کې نه زکه موټر خو چیز دا نه کوم نو خدا غته پاره راغله ما یار موټر برای زکه استا قربان سم خو چالان دې کداغه سی و پېچې ش ما به یې ر ډېر ده چالان نه سو وز بشات اولاد سم سپکیت یوس الوزه شاته څنګه زی مخت مخت خو موټر دی شاته موټر دی شاته به ولاد خو دغه آر کری وسه کدا کشته کبیرته شا غار دی را انګریکتی خادمه ما که نو دا خو نو خامخه بس زما و استاد کرا کرا دته وای سو کرا کرا شاته زه هغه زه استاد استاد رته وای بربم یو څه ته بیا تر سمسی زما استاد شاته واو بس بس وز قرار خو اوس چې شو کو استاد دوام ستاسه شبي نو خو استاد نو ولې نو دا خو زما موټر زده کومه او زم د خیره بالا چیرې زه زونه نو خو استاد نو دا چتي دا ګر نه دی بالا دا اند بریک دی رو اند بریک زه بیا یې رډر لرم اوس سپه وکم آرته که چې شاته ولاړ څو آرته خود ولاړ لم و څه چې شته کمه زو د خیره سره استاد دا ته اوس سبق هه نو خو ګرته مې اوس واچو مخته هر شي سره اند بریک ما یار دا اند بریک دی ش رخصه خو دې ډیر نه چلو ولې لازم ما فلاره واخ رخصه وانه تکه ورو بلای روانه که ګرته واچو ما دی ته کا دی ته کا او دی ته درځه دا غسی پکه خو اصحاب دی رشلون بیه کرد او سنگ کار دی خانده ما اصحاب که مستازه وس دا تو وس پکه کرار کرار دا اسی دا اسی پا مینه دا اسی پا محبت زا کرار کرار دا شابوش دوائد سا دا اسی ازدامه سو؟ و دا اسی کرار کرار زا اشه دا غم بگو پر اغم مخبه بسی بلارس که مینه که ازده سو دا ترابیک و مدوریات دا لیسنس با مو اخلو لیسنس رو لیسنس پټری نه دی لیسنس پلاست کیو په 15 د کیمټر باندې سر لیسنس نه دی ایسته څه څه که خو ته چا د بس کلی نه ری خدا غوروا څه چې شته پاره دی بس ته خو عجب شخوان کی بس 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 اوسه قرار بیرته لږه ودرو او بیرته ځو خپل ځای ته بیرته خپل ځای ته ځو و داسې شو دا اوس بیا پر شازو نو دا به زه دراغه ځای څنګه ریورس بیا ما موټر زور نه غواړي ریورس نه بیا یو وروره ته ولې دونه سر بداله صدر سوي دي دا اسې قرار ګرځو بیرته مخ پر مخ زه دا غسې بده مخ ته خو بیا یو موټر ری دا خدای دی ها څوک دی دی څوک بدرو بدرو خیر دی ته څه کوي څوک دی اجي صاحب نه مې پیژندل
سوق دی ژغ ملر د غدی ما دته مټر مې ورز د کوي یو څه یو څه مایز دا و ش ته ما نه پیژنې ته ما مټر غلاس تر وړ بیا خار ولې نه در سره وړاره خو ته چوای وره چې وای وره بیا رېژه ما وره څه خبره ده درځه و در و مټر و در چیرم بیا شوا ورور دلته موږ را وغوښتلو ولې سوخت دی دا خیر و و روان یو دا سړی څوک خیر دی دته موټر زده کوي ما شاګرد دی دا ما ته موټر زده کوي و یو وخت مش مو باندې خبرې مو کوښه زید دا ملمستیا او دا نه ولتیا خیال ساتمه چې دلته زما پر ځای ولاړ چې ما دې سره ګاډي ما باندې کې مرال ویش الکه دا څوک دی خو نه جه پلار دی نه جه انډیوال دی نه مې دروسه در سره لیدلی دی او دی داسې پالتو پالتو کې ډېر وروراکه جانه دا اوس څنګه ژوند سو شکر دی نر ور املاکه دا څوک دی پر لارې به جارې ور راګرځې ته به ور سره راځې ستا سره زه خبرې کوم روان چیرې وې موټر تا ته چا در زده کوي چې تا بیا اوس بلې ور روان کړې در زده کوي په هغه ورځ مې نه کوي زده سینې مې وځغلل زده کړه په ویشلو ډېرې ډېرې ژوا بله ورځ مې لیدلې وې چې موټر دې راایستلی وي په پښو ولاړ نهسې راسطلل پښې دې در ماتوم ته بله ورځ بیا را ووځه موټر را وباسه د خولې سره دې چات کوه دا زما استاز دی ته څنګه زما استاز دی زما مخ ته وایه چې زه به دې پښې در ماچې کړم استاده زه خو ستا پر سر دا سر زه ورکولی شم موږ داسې ژوند نه دی کړی دا لاس ایسته کړه چې ایسته نه کړمه دا تا چې دورې را وګرځولو موږ تا ته وویل چې ولې دې را وګرځولو دا لاس هم ایسته کړه نه ایسته کېږه دا زما چې یو ځای لاس ور واچوې بیا نه ایسته کوم په ډېر یو لا درته وایم دا لاس ایسته کړه چې ایسته نه کړم باره به څه وکړې در ویښه یم خو را ویښه دغه خو موږ غواړو چې را وچه څنګه سو ایسته کړه لاس دا چې زه ووایم و چې ووایې ستا لکه چې زړه ته نه لویږي زه خو جو ووایم پروا نه کوي ګوره زما استاد ونه وایه زما په استاد مې خوا به چې مور ته وایه ولې فهم کړه ته مور فهم کوه ته بیا ووه که نامې ته بیا ووه که نامې دا دې زه یو شاګرد به لاړ یم ته بیا ووه زموږ هر ورځ دغه حال دی ته مه دا دوی ګر سره څوک وروره دا دې وارې ما ته وروشه دا موږ اوس دا موټر چې مې زده کوي دا دی چې په مخه راغلی کوم موټر چې دی دا د ده دی وای سر خلاص سو بخښه کوه وروره که جانه